اره چې دا صفدر خان کوم خبري وکړي چې دا اصلي کې چا کړی چې هغه دلته راشي او د دې خبرو وضاحت وکړي چېرې موږ دا کړی وي دا سره ونو شو یا داسې خبره دلته اوس حکومت غلطي وکړه یا موږ دا نه دي کړي په کار ده چې د هغې وضاحت دپاره دوی دلته راشي 1900 1980 او 1950 کې هم شوي دي د هغه وخت قیمت هم د ځمکې راوالی د دې نه ګران دی په دې باندې مخکې هم زمونږ هغه MPSF سټین اغېستی وو وی به شیشې هم راوړي دي شیشې د دې حل دی مړه شیشه قسم چې هر چا ځان له راوړی له ګولې او په دې شیشو به موږ دوکه کوي دا یاد وساتئ شیشې به راځي او به تقسیمیږي او موږ به په دې دوکه کوي پټیږي موږ مخکې هم انشاءالله د دې قام نه نیو وروسته شوي بیا به هم ترې نه وروسته کېږو د دې قام سره به مروم د دې قام سره به سړم خورو د دې قام سره به په نورم کینو او بغیر حسانه به سره کینو ګنې قام چې موږ سره څه وکړه موږ ولیدل خو نه دا زموږ فرض دي دا به بیا هم کوو مشرانو کشرانو څومره چې دلته راغلي دي او خاص کار زموږ دغه میلمه سالار صاحب چې دلته رالې او زموږ په دې غونډه کې شرکت وکړه څنګه چې صفدر خان وویل چونکې دا اوسې مالته لاندې خو بیا هم د قام نه د خاورې نه د اډ نه مومن دی نو په دې خاوره په دې خلکو او په خپل اډ خفه شوی دی او دلته راغلی دی او موږ سره ناست دی صفدر خان ډېرې په تفصیل سره خبرې وکړې وروڼو دا یو پراجیکټ چې دی دا زموږ د مومن ضلع دپاره دا یو داسې پراجیکټ دی په کار دا داسې پراجیکټونه ملکونه بدلی په کار دا ده چې دا زموږ د مومن قام زموږ دا خړه پړه خاوره بدل کی خو د هغې دپاره دا ده چې د هغې دپاره به موږ له هڅه کول غواړي دلته دا خبرې موشولې چېره موږ به داسې سیاسي خبرې نه کوو خو چونکې دا پراجیکټ دی او دا چې دي دا د ملک ته سیاسي خلک راوړي او هغه به خامخا ته دا وایي چېره دلته دا غلطۍ چرته دي او شوي څنګه دي نو موږ زه ډېر په معذرت سره وایم څوک دې پرې خفه کیږي نه په کار چې دا صفدر خان کوم خبرې وکړي چې دا اصلي کې چا کړی چې هغه دلته راشي او د دې خبرو وضاحت وکړي چېره موږ دا کړی وي دا سره ونو شو یا داسې خبره دلته اوس حکومت غلطي وکړه یا موږ دا نه دي کړي په کار ده چې د هغې وضاحت دپاره دوی دلته راشي ځکه چې موږ ټول موږ کې خو خراب نشته دی دا د مومن بچی دي دا د دې خاورې پراجیکټ دی دا زموږ د ګټې پراجیکټ دی خو په دې کې به زه دا یو خبره وکړم چې دا پراجیکټ د پاره د دې چې یاره زموږ قومي زموږ د دې خاورې حیثیت بدل کی الټه د هغې موږ ته نقصان دی که تاسو وګورئ زموږ ورشوګانې ختمې شولې او بله دا ده چې د هغې تاسو وګورئ د هغې موږ ته فایده د هغې د فایدې په ځای باندې موږ ته الټه د هغې نقصان وشو ځکه چې هغې کې څومره نوکرۍ دي یا د هغې څومره فایدې چې په کار چې دی وطن ته ورسي وروڼو د دې پراجیکټ د ټولو نه غټه فایده او غټ مطلب چې دی د څه دپاره دی بجلی ده نو بجلی به د دې نه لاور ته ګریډ سټیشن ته ځي ماو تالی نه راکوي ماو تاله پکې کلاسپور نوکری هم رانه کړه نو دا راته ووایه او دا ځمکه چې ده تاسو راوالی څنګه چې صفدر خان وویل پرې پاکستان کې دا ړومبیا پراجیکټ نه دي دا پراجیکټونه په 1900 1980 او 1950 کې هم شوي دي د هغه وخت قیمت هم د ځمکې راوالی د دې نه ګران دی نو ځمکه هم راناسې لاړه او بجلی خو چې دا د دې خو دې موږ تصور نه کوو دا خو غلطه خبره ده چې یو سړی وایي د دې نه به زه تاله بجلی درکوم والله په بالله که یو یونټ هم راکړي دا به لاور ته ځي او موږ به همدقسې خوار وزار یو نو زما وروڼو دا یو خبره زه تاسو ته کوم بل صفدر خان د نیر خبره وکړه قسم دی چې دا خبره که څوک یې مني او که څوک یې نه مني موږ له به په وړو کې مالګه هم نه سوډه راکوي دا به وي اصل مالک د دې هغه سړی دی چې چا سره انتقال دی ګنې وی ګورئ ما او تاله به 10 روپۍ راکوي 90 روپۍ به هغه خلکو له ورکوي نو دا راته ووایه چې موږ څه شو موږ والله که په دې پراجیکټ کې موږ ته څومره نقصان وشو که د دې به موږ ته فایده شوي د دې فایده به موږ ته اله میلاویږي چې موږ کې اتفاق راشي او موږ دغه سکینو او موږ دا ده چې دا زموږ ډېر پوره من خبره ده زموږ دا خبرې چې دي دا په دلیل خبرې دي دا په وکیل خبرې دي موږ بې دلیله او بې مقصده او داسې خبره حکومت ته نه کوو چېره موږ پکې پړ یو موږ سره دې کینی که زموږ په دې خبرو کې وزن نه وي او زموږ خبره غلطه وي او په نورو پاکستان کې دا پراجیکټ شوی او هغه داسې لکه چې دا دی نو ټیک د موږ سره دې موکي
خو کدلته یو رول دی چې یار پروجیکټ څنګه کیږي د اوبو پروجیکټ د بجلی پروجیکټ او د ګیس پروجیکټ دا غټي غټي پروجیکټ دي دا چې چلته کیږي او هغه خلکو سره کوم وادي شوی دي او کوم مراته ویل ورکړل شوی دي يرونه دی مومند کې څه چللی چې دوی لینه ورکي منګل والله کګوره وزدا د ټولو نه مخکې یو دار چې پدې معنی مخکې مغه زمنګ یو رور ام پی اس یا بغه پدې معنی از ام پی ام درنی ورکړی پکې به ولاړم پم دې خبره به ولاړو چې ځوانانو تاسو ما ته دوی چې دا زما ځوان کلاس فور خو پدې کې واله کنه بړتی کنه نو کار مولا چې دې مولا ام پکې پنجاب نه راوستو وستا سومات ورشي ما او تا دی ډیم تن پریدی او اغه سړی پریدی چې ما او تاینه پیژنو د سیدا کده سند واکه غله ور کړی اغه زمنګ چوکیدار دی اغه ما لټی وې ته سو کې د کم ځای نه راغلی وس اغه د دی خوري دی نه زی پیژنم نه او چې زه ورزم ما ته وې ته سو کې نو دا د انصاف خبره ده والله که دا نه د انټرنیشنل قانون خبره ده او کنه د نیشنل قانون خبره ده او موږ سره کیږي ګوره وس منګه دام نه وې وس خدا فاټانه ده چې فاټانه ده او دا د دې صوبی سره نو به ته هغه کار موږ سره ولې نه کې چې په پاکستان کې د نورو خلکو سره کړی دي نو دا یو شی چې دا خبرې چې دی والله دا به په اتفاق سره کیږي قسم چې دا څومره موایدی موږ سره شوی دي زه دا اینم چې په دې کې وم نه پوره کوي وا آرام بالله شه پرون یو سټیټمنټ لګېدلې ده د صوبایي حکومت هغه وی چې موږ به د دین پس یو بلډینګ هم د سکول نه سازو یو بلډینګ پدی را روان پینځه کال کې ما طالب کالجونه اساس کې اسکولونه قسم دې کوي را لاساس کې خدا منګ او ته دا وی چې تی به شک ما سازوا خو په نور پښتونخوا کې یا په نور پاکستان کې زما له خو تخپلې پیسې راکې ما له خو ته د جیب نه لګي زما د ډیم چې کې می پیسې دي څنګه چې دا صدر قانون چې په دې پروجیکټ کې ما سره لیکلی شوې دي چې دلته به زه تاله ډیګری کالجونه د لکانو د جینکو در کوم لینک روډونه به در کوم چې پنډیلې ته به ځي پلانګار ته به ځي امبار ته به ځي هغه شو پاغي تاسو نه چې کار شته ورونو زه خبر ته کوم د دینه پس به یو کار بل کیږي په دې معنی مخکې زمونږ غو ام پی اس اف سټین اغستو وي به شیشي مرا وړي دي شیشي د دې حل دی مله شیشه قسم چې ارته ځان لره وړو لګولې او په دې شیشو به موږ دوکه کوي دا یاد وساتئ شیشي به راځي او به تقسیمي ګو موږ به په دې دوکه کوي زمونږ دغه یو خبره ده چې دا څومره صفدر خان ویلې مطالبي او یو سره دا خبره هم موږ کو چې غواړي موږ له بس بجلی راکړي موږ له دې به شکه موږ له دې پریټ راکړي خو موږ ته دا سریټ ولګي چې موږ غریب خلک ورکول شو ځکه چې د دې وره دا دیم چې کومه بجلی پیدا کوي دو بو ډیم دو بو بجلی وره دلته په هان خلک شته دا په کم په 2 روپې یونټ پیدا کیږي مال لري په 15 را کې قسم په خدای تاسو ټول به تلریش ګنټي بجلی بلاوای دا یاد وساتئ چې څوک لاندې وسی غوي ته د بل پته لګي په 15-50 روپې یونټ دی هغه مو ته بلول شو مال لري په 15 روپې را کې بالکل کارخانه دار لري په 15-50 روپې په کارخانه دار مې دا کار نه شته ځکه چې پیسې غټي خو کورونو لدی په 15 روپۍ ورکی تریب دیوله 15 روپۍ کیری قسم چې یو سړی بم دلته به بجلی نشي او په کورونو د ټولو نه بنیادی ضرورت زمونږ غرونو د بجلی دی بلدار چې موږ له دلته د کارخانې بجلی ارزانه راکی موږ به کارخانې ځان لسازو کو او کو څوک راځي موږ به تنیمی پیسې لو ځان لا زمونږ په خاور مانی پروجیکټ دا پسو پسومرا دغه معنی سا شوی دی پسو اکړه معنی سا شوی دی خو تعداد ما ته نه دی معلوم صدر 8000 اکړ دا شپاله زره جیره بزمکا شوله شپاله زره جیره بزمکا مله شپاله زره به جیره بزمکا خو ته کم دی دا خو نیمه پختون خوا شوله من نظم کلا لاله او من ته سملاونو من ته سملاو د دې لپاره برونو د اتفاق د اتحاد څنګه چې صدر خان ویل کې سیاسي دی او که غیر سیاسي دی زه خود ته په خپل حواله دا ویم وی نور په ګوته نه پټیږي موږ مخکې ان شاء الله د دې قام نه نیو وروسته شوي بیا به هم تنه وروسته کیږو د دې قام سره به مروم د دې قام سره به سړم خورو د دې قام سره به په نورم کینو او بغیر اسانه به سره کینو غنې قام چې موږ سره سوکړه موږ ولیدل خو نه دا زمونږ فرض دی دا به هم کو ان شاء الله دا به هم کو دا به هم کو دا زمونږ خاوره ده او دا جنگ به موږ کو